مسلمان یم منونکی د قرآن یم د لوی الله بنده یم منونکی د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم دوزخي یم. ما نوم د مسلمان دی نصیب شوی می ایمان دی زه چې دی دنیا ته رالم غوږ کې شوی می اذان دی د ظالم وزیر اعظم نه غریب چڼی راته ګران دی بس د ټرمپ او د مودي نه یو په سله قیمتي موضوع به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم. کلمه مسلمان یم منونکی د قرآن یم د لوی الله بنده یم منونکی د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم دوزخي یم. ځکه ډیر زیات ګناهګار یم خو د الله شکر ګزار یم الله پاک رحیم کریم دی زه د فضل امیدوار یم ځکه لږه خطا وکم سمدستي پې توبهګار یم په ناموس د محمد سر بیللو تم تیار یم دا یو څونه لوی اعزاز دی چې په امت کې خوشمار یم په وطن باندې چې ننګي راپاسېږم جذباتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم. باران د میکایل منم ز شان د جبرائیل منم ز روب د عزرائیل منم شپېلۍ د اسرافیل منم حابیل منم قابل منم لښکر د ابابیل منم د رحم د سوالی یم خو بیا هم دوزخي یم. دوزخ نه منم ملګرو چې زما د پاره جوړ دی زما هر کافر دشمن دی زما هر مسلمان رور دی که عرب دی که عجم دی او که سپین دی او که تور دی ما خدمت کړی د پلار دی ما خدمت کړی د مور دی زناکار او شرابي او منافق نه میړه تور دی په نظام مصطفی معین شوی قدرتي موضوع به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم. ادم منم هوا منم عیسی منم موسی منم ذبیح الله منم خلیل الله منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم په دین محمدي یم خو بیا هم دوزخي یم. چې په غرونو اسمانونو او دریابونو حکومت دی څونه لوی انعامه ده څونه لوی سلطنت دی د اویو میندو نه زیات چې زما سره محبت دی د یوې مور د خپو لاندې داسې وایي چې جنت دی دا د ګپ خبرې نه دي دا رښتینی حقیقت دی الله یو دی لا شریک دی بس په کلک شهادتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم. زه دین منم قرآن منم منیر صاحب زه دین منم قرآن منم زه ستا واړه یاران منم زه دین منم قرآن منم زه ستا واړه یاران منم علي منم عمر منم صدیق منم عثمان منم د زړه نه اهل بیت منم مین په دوی بیخي یم خو بیا هم دوزخي یم. زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم. د جنت او د دوزخ اختیار صرف د الله دی نه د خان نه د نواب دی نه د پیر او نه د مولا دی ختم شوی نبوت په محمد رسول الله دی د ایمان ستوری مې ځکه ورځ ته ورځه په ځلا دی د شاعر مقام که ګورې دی شاګرد د پاک الله دی بس بې کچه بختور یم بس بې کچه قسمتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم. زه مونځ کوم زکات منم زه مونځ کوم زکات منم قرآن منم مشکات منم زبور منم تورات منم حکمونه د جهاد منم ابو داود ابن ماجه منم زه هره صحیفه منم ابو داود ابن ماجه منم زه هره صحیفه منم صحیفې منم زه واړه معجزې منم صحیفې منم زه واړه معجزې منم ماران منم چینې منم ولیانو سلسلې منم د عقل نه خالي یم خو بیا هم دوزخي یم. ما له ډېره غوسه راشي چې شاعر وایي کاوا کې لوخي ورته چاچی شاه زلمي په پښتونخوا کې پښتني پیغلې ټولې د عیا نه کړلې پاکې ته چې داسې شاعري کې نوی نسل به تباه کړي ته په دواړو سترګو لوند شې ته په دواړو غوږو کوڼ شې ته په ژبه باندې م ګونګ شې زه کچه شاعري نه کوم او نه شیطان شرارتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم. د مصر د کوڅې قصه د ښکلي زلیخي قصه یوسف لیده د شپې قصه په خوب کې د هغې قصه د مصر د کوڅې قصه د ښکلي زلیخي قصه یوسف لیده د شپې قصه په خوب کې د هغې قصه په سور ور کې د ټال قصه منمه د بلال قصه په سور ور کې د ټال قصه منمه د بلال قصه مین په حبشي یم خو بیا هم دوزخي یم. 11 ځله یو رکعت کې نامه اخلمه د رب او سر په ځمکه باندې کېدم یادوم یې په ادبو الله پاک رضا کومه نور می هیڅ نشته مطلب نه الزام په چا لګوم او نه ملګرو بدعتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم. هورشته غلمان به وي هورشته غلمان به وي جنت کې شات روان به وي خوږې پستي اوبه به وي شراب به وي شوده به وي په خیال کې جنتي یم خو بیا هم دوزخي یم او دوزخ به وي ماران به وي دوزخ به وي ماران به وي سور ور لړمانان به وي تیارې به وي تور تم به وي خولې به وي زکام به وي په تمه د خلاصي یم خو بیا هم دوزخي یم او دانشه ګناه نه کوم
دانشا ګناه نه کوم هیڅ غم د دنیا نه کوم ستم ز پچا نه کوم غنم و لغلا نه کوم د ذکر ریا نه کوم د فکر سودا نه کوم د مکر جړا نه کوم د کبر خندا نه کوم هیڅ غم ز د چا نه کوم بس دم په مولا نه کوم دانشا ګناه نه کوم هیڅ غم د دنیا نه کوم ستم ز پچا نه کوم غنم و لغلا نه کوم د ذکر ریا نه کوم د فکر سودا نه کوم د مکر جړا نه کوم د کبر خندا نه کوم هیڅ غم ز د چا نه کوم بس دم په مولا نه کوم یاران وای وليما خو بیا هم دوزخي یم د الله رحمت سیوا دی که زما ګناه د ډېره زه چې وکړو په حساب زه به وایم او تې شمېره شرک نه کوم روژه نیسم کلمه وایم ډېره الله پاک رحیم کریم دی خو ګله تا نه کومه ایره ستا پیتوه قمقل اس دی چې نه په تین دی او نه په تیره کله کله مې کافر کی کله بیا مې مسلمان کی الله پاک د حق حیران کا ما په یو دوه کې حیران کی زه مجبور کلک ایماندار یم او بله دا چې جماعتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم